حضرت عمر فاروق رضی اللہ عنہ یو ذل پہ یو جہاد کے ایران باندھ جہاد ہو پاگا جہاد کے دا غونی ہو دا ایران دا بادشاہان یو شہزادے گرفتار چھ گرفتار ایک وینے ہو اڈیر بہادر شہزادا ہو ڈیر بہادر اور ڈیر کھلک ہو مضبوط پالوان ہو چھ گیرے کا لاول دا قیدر ہے جی پسلی با ایمان پیش کے ایمانی پی اور پیش کو آگا ایمان قبول نہ کہو یہ خب سر تکٹ کے جلا دے راوز جلا دوی دے با تورا با دے سٹ ہوئے مخاما خیزان تاو در دنیا تماشے تا ولار دا ایران دا فلان کی بادشاہ زوی شازادہ آغا بہادر نند آغا نا دا عمر فاروق مخ کے سر والے کے چی سنگے دے او در مخاما خف نو دا قانون دے چھے اس طرح دا اسم چی پالسی کے نو مخ کے تبوسو کسی وسیعت تشتا کے نشتا ساسا وسیعت شتا کسی خبر رکے جلاد اس شاہ تا ولار تورا وسارا دا وای سا وسیعت تشتا وی یو خبر مشتا وی اس دا وی تگیم یو جامو بغوارم وی دا خواستان خبر دا ورش یو جامو بولا رونے دنیا ولار دا جامو بیر روڑے چی دا جامو بدی لاس کیونی ولی دا لاسی دا سی رپی آیت عمر فاروق را جانتو یا لکو بوست کرن وای نسکی وی جی ریگم سن ریگی اسی نا چی دا جام دی خلی تا کم دی وقت میں ونا وی سر رانا پرینکی یا ریگم زکا لاس میں رپیگی وی نا تر سوچی توب نیس کلی اتمنان سر رو بوست کا تر سوچی توب نیس کلی اگر پوری منگستانا سر نوو چی داو بدی نیس کلی تر سوچی دی داو بدی نیس کلی نو منگستانا اگر پوری سر نوو اتمنان سر رو بوست کا وی سیب ٹک تا رشتیا وی یو بلکل اگر بی پز مکتوی کلی اچھا دا خو خیارو اگر بی پز مکتوی کلی او بی خوز مکی راخ کی وی داو علی وی سیب تا فیصلہ کری دا چی تر سو دی او بی نیس کلی سر با دینا واما او بی خلالو دا دسکی نشم چالاکی اکلا مضبوط چالاکی اکلا حضرت عمر فاروقم پریش حیران شو چی خدا دیس داری خو پا چالاکی اوالو او بس کو ما خو خبر رشتیا کلی دا چی تر سو دی دا او بی نیس کلی نو سر دینا واما او خدا او بی نیس کی نشی او خوز مکی راخ کے او بس کو عمر سرا وی بس ٹک تزا التا مسلمانان دیوی سیب چالاکی اکلا سرتے ہوا دوکا باز دی دوکیا اکلا پا دی دوکاو پا چالاکیا دا زان دا مرگ نبچ گئی او دا خو کافر دے کہ ایمان روڑی خو پرے گئے دا خو چی ایمان نروڑی نو چالاکی اکلا دوکیا اکلا او تا سر دوکا کئی دا خو بل جرمو کو جلات تووا چی خسرتے ہوئے نا حضرت عمر سوئی رشتیا خبرا پا رشتیا بولانیم کونو قوامین بالقسط بین صاحب بولانیم دا سر ما وعدا اکلا ما دخلینا خبر او تیرا چی ترسو دی دا غوبه نیس کلی سر با دینوام دا غوبه دی اسکی نیشی خزمه کی راخ کی دی موقع کی پریدم بالکل پریدم او بیا با چی تا خدای دی گوتو لراوالی بیا با سر گورو وی سیب کوس دی پری خو بیا چر تا گوتو لرازی دو خو زمونگ بلا مسلمانان وجلی دی دو خو پا جہاد کی زمونگ بلا مسلمانان شیدان کری دی وی عرص چی شوی دی خو ما رشتیا دروغ برا ماندی نوائی ما فیصلہ کری دی چی ترسو دی غوبه نیس کلی نو زدن سر نوام پا دی موقع بلا موقع و بیا گورو ور سر سر یہ پریخو ویزا زد پا رشتیا و قائم ام پا انصاف قائم ام زد دروغ نو ام زد معاف میکلے چی معافی کسینگا او بار اوو تا نویل ام بل او واپس جماعت تر آوے وی حضرت عمر وی دم اسلام تا مخ کے نڑکے در تا چی گرفتار کلم او را دی وستم او دی مسلمانانو تمیو کتنو زمان مسلمانی تا زرو شو خوزن مسلمان ایدم ماوی خلق بس باوی چی دا مرد دا یری نمسلمان شو دا پراپیگنڈی برا پسی کی گی چی دا مرد نو یری نمسلمان شو دا خدای دا پارنر مسلمان دا یری نمسلمان شو حالانکہ زمان پس لکی دا اللہ دا پار ایمان تا دل شو اس چی خلاص شم یرم ختم شو نو اس واپس رالم یرم ختم شو واپس رالم ما تا کلمہ وائز مسلمان ایگم پروردگار اغالک مسلمان کا او چی مسلمان شو نیو عظیم دے اسلام جرنیل تے جوڑ شو دمرا عظیم جرنیل تے جوڑ شو چی دا غخپل علاقے دا فارس دا حضرت عمر فاروق کو زمانہ کی دا پلاس فتح شوی دا عمر فاروق پا خپل خبر ٹنگ نو والار او دا خلق و خبر امن لیوا او دا اغ انصاف اغ خبر پریخ او دا نو خسالی بمر شوی او کنا اس بتی نو جوڑا انصاف رشتیا ویل او پا حق باندی ادرے دل او کلک ادرے دل دیتے انصاف فی لکے گی دا دی مقابلہ چی سو کئی چی دا سے نکی یغت ظالم بھی لکے گی او دا ظلم
انتہائی خطرناک انجام دے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی الظلم ظلمات یوم القیامت, وی ظلم بدا قیامت پر زیاو تیاری نبی دب دیر زیادی تیاری بھئی, دیر تیاری دی دا خدای دا قہر او دا غزب تیاری بھئی, دا فرشتو دا نیوکو تیاری بھئی, دا جہنم دا عذاب تیاری بھئی, دا خولو دا ڈوبوالی تیاری بھئی, او بیاد پا دوزخ کی دن دا اور تیاری بھئی, دا شپیت تیاری بھئی, یو تیاری بھئی دیر تیاری بھئی. نو دا انصاف مقابلہ کی ظلم دے او دا ظلم دے خدای منگو سایتی انصاف دا اچت شیرے. دیکھا امام بخاری وی الانصاف من نفسی کا یو معنی دادا کہ زان سر انصاف ہو کا خپل زان سر انصاف ہو کا دا شپی چی کل اسملی دا دی روز تاو گو رست سار پاسی دلیم تروسا پوری ما سوک لل اللہ میں سونا خوشا لکا او دا اللہ دشمن شیطان میں سونا خوشا لکا دا سو چکا پر دی اقبل لکی دا سو چکا چی پا ما دا اللہ را طرف نکمشی مقرر ہو ما غا پورا کڑی دیو کنا دا سو چکا نن میں مسلمان تا ضرر رسول دے کمی ندے رسول نن میں اللہ خوشحال کردے او کما خپا کردے نن میں شیطان خوشحال کردے او کما خپا کردے الانصاف من نفسک الانصاف فی نفسک یا دا زیم مانام دا الانصاف من نفسک کدھا چا حق در باندی بھی کنا اگا دے تا ما مجبور ہو چی قاضی لالارشی خپل طرف نو سر انصاف پکرا شاہن دا حق دے والا قاضی تا ما مجبور ہو اججج تا ما مجبور ہو اگا بلے جرگی تا ما مجبور ہو چی پتا جرگو کی اگا دی تا ما مجبور ہو چی پا زوری در نواخلی دا خپل زان نوال انصاف ورکا راشا لکستا دا حق دی ما سر واخلا دا حق دی راشا ستا ما با اندوم رو پیسی کی گی دا خپل پیسی دی واخلا پا انصاف و در دل دا دلوی کمال دی حضرت دا بادشاہ لم پکار دا حضرت علی رضی اللہ عنہ زمانہ دا یو قاضی مقرر کردی شریح دا مشہور قاضی دے دا دی عمر فاروق رضی اللہ عنہ یو زغر یو یہودی چا طریقہ دو کلان دے کردی حضرت عمر فوراً قاضی شریح سرا خطا شم حضرت علی زمانہ حضرت علی فوراً قاضی سرا درخواست ورک جزا دی پلان کی یہودی سرا زغر دما لیتے والا اس بادشاہ با درخواست ورکی تا دی زمانی خوکو معمولیم زورا وری پا زوری تغواری بادشاہ دی که دو سلور مسلمانانی لگلے وی ورشد آقا یہودی او سوسا پیڑے وی زغرم تیوالے نو خلکو با ریگمال کڑی مو زغر بیم تیغشتی وی نا دی انصاف کار بکو بیا با خلق سبا وی چی علی سیب ظلمو کو که زغر زرها زمادا و خلق بوی چی علی ظلمو کو زیادی او کو عدالت تا بلار شم عدالت کراک لنو دنیا تاو پتاو لگی چی دا انصاف پا فیصلہ انزغرا والا شو خپل قاضی دے غصر دعوی اکلا قاضی سے من جاری کا ام حضرت علی پسے ام یہودی پسے دوالو تا ویراش دوالا را لیل عدالت کے دوالو درے دل قاضی سرا جج تا مخامخ یو خوا حضرت علی والار دے بلخوا یہودی والار دے گورا انصاف دے دا وی ادے دا مانے بادشان جج لدی نا نزی وکیل بلے گی یا دزان پدے بل سو مختار لے گی مختار عام کہ تزا ما پدے مختار خاص و مختار عام لال شو دزا ما پدے ادرے گا دا خودیر لوی خبر بیزتی را کہ زب زمو پا دالت کی بولا لے حکومت زما دے زب پا دالت کی بولا لے حضرت علی دا سوچو نو کچی حکومت زما دے او زب جتا مخامق پا دالت کی بولا لے او بیا یہودی سر با پیو سب کی بولا لے یو خواہ یہودی رے و بل خواہ اخو زمان دلازہ دے نن میں معذول کمبل براولا نو اگے قاضی تب علی والاڑی رضی اللہ عنہ سوک دا حضور پاک زو دا حضور پاک دا ترزوی عظیم مجاہد او عظیم خلیفہ دا مسلمانانو او خواہ کی یہودی نے یو صف کی با یہودی سے راولاڑی نا اس انصاف ہم دقا دے چہو درے دل قاضی سے وطوی سا دعوہ دے دا وی زمان دا دعوہ رچے دست دا زغر دا زمان دا یہودی نے تب اسو کو زغرہ دا چال آگئی وجی دا زمان دا اس قانون داری چی دا مدعی نبا گواہ گوالی او چی مدعی سر گوانی نو مدالی لبا چی پچا داوشوی قسم بورکی دا قانون حضرت علی سے ابتوی گواہ سرشتا بیاو سے سوکتی بیاو زمازوی دے حضرت حسن یو میں غلام دے ازاد شوی غلام
دو کسان دی را سر وی خانو داس کار دی بل گواوی بل نشتا وی دا غلام خود ازاد شوی دی دا دا گوی خود لقبلوم استاد زوی گوی استاد پارا نقبلی دا دا شریعت قانون دی چی دا زوی گوی دا پلار پا حق کی وی دا پلار خلافی او با من نلیسی و دا پلار پا حق کی نقبلی گی سو پتا لگی دا زوی با دا پلار نمجبوری دا روغ با وی دا زوی با دا پلار دا پار رشتیو نوی از گورا حضرت حسن باندی 100% با یقین ساتی که دا رشتو نیده کم خلو که دا دوال و جهان و سردار مبارک پا گی خپل لاله چوری دیده که خلو دا روغ نروزی رشتیو و کم خلو که چلون بی لاله دا حضور پاک ورغلی دا چی دی کل سنگ پیدا شو حضرت حسن رضی اللہ عنہ نو نبی علیہ السلام فورا ورغی خبر شنو زر ورغی چی سنگ ورغی نو زر کجور راواغشتا ویس کجورشتا او روڑے کجور راواغشتا اگر پخ پل خلو مبارک کی خودا گوٹی وطوی او بیا اگا کجور دا خپلو لالو سر راواغشتا دا حضرت حسن پخلو کی خودا اگا لا د نبی علیہ السلام لومبی دا خیر تا د حضور پاک مبارک د خلی لاړی تللی دی نو چلومبی دا کم انسان پا غاخونو پا جبا د حضور پاک لاړی ولگی او قسم دی صحابه کرام وی وی مونگ تا یاد دی وسم چی نبی علیہ السلام دا شوندی پا خپل خکل کردی دی نو چی کمی شوندی حضور پاک خکل کردی دی او پا کم خلکی دا حضور پاک لاړی مبارک چلی دلی دی نو سمو خیال دی دینا با دروغ روزی چرے نا او دا چا زوی ری دا بی بی فاطمه دا چا نوسی ری دا حضور پاک وینا پا کی چلیگی دا بس این دروغ ہوئی لیکن دا شریعت قانون دی تا بس نگور چی سالی رشتو نی ریو که دروغ جن دی قانون و نظام تا بگورو پا نظام که دا یو زوی گوی دا پلار دا پارا نسی که گی ٹک تا سیب تم رشتو نی ستا خبر لمنگی اعتبار ورکو حدیث سیب خون دروغ نوی دا زغر دا پارا زوی دیم رشتو نده خود شریعت قانون داده که دا زوی گوی دا پلار دا پارا نسی که گی او غلام دیده ازاد دا اغا بسی کم پا یو گوا کار نکی گی یهودی لبا قسم ورکو ستا گوای گوارت شو کاغا دا قسم ننکارو که خوزغر بستی او کاغا قسم خوڑا یهودی تاوی قسم خوری ویاو قسم خورو خوزغر زمان فیصله یهودی لبا بادشاہ دا مسلمانانو دا خلیفہ خلاف فیصلہ شوا خود انصاف فیصلہ شوا یہودی لفیصلہ شو غرہ دا یہودی تجویز غرہ ستا دا خود حیران شو ویسے فیصلہ دا ما پر حق جو شوی وی خیو خبرکم وی ما تا پتاو لگے چھے اسلام یو خشتا مذہب دے دا اسلام نخکلے او رشتون مذہب بلنشتا دا از غرہ سیب زمانہ دا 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 علی سیب دا لیکن دا شریعت دا قانون مطابق زغر دا اغمون رسید و دا مو رسید لان یعنی خلیفہ دا مسلمان او پزور شیخ لی او قاضی دا بادشاہ خلاف بس این فیصلہ ہو کی دا شریعت دا قانون خبر و قانون کی زغر مال راکلا پتاو لگی دا چی اسلام مذہب انصاف والا مذہب دے اسلام اغا مذہب ندے چی دا بادشاہ طرف داری کئی اسلام اغا مذہب ندے چی اگر دا غریب دا پارا یو شانتی دے و دا مالدار دا پارا بل شانتی دے اسلام اگر مذہب ندے چی دا رعیت و دا بادشاہ پر من سے فرق کئی دا خکول مذہب دے دا زغرا ماتے وی سیب دا سیوکا دا زغرا علی سیب لوا پس ورکا او ماتے کلیمہ وای دا دے اسلام دا دے عدل و دا انصاف نا متاثرم زی ایمان روڑم یہودی پا اگر دے خود پاک مسلمان کئی حضرت علی رضی اللہ عنہ چی دا خبرو لی دلا وی سیب دا اسلام پا خوش علیه که دا زغره دا دشوا دا زمان ماورتو بخلا دا زغره دیولا یا ایوها الذین آمنو کونو قوامین بالقسط دا حضرت عمر فاروق رضی اللہ عنہ زمانه دا یا بادشاو دا روم یا وزیر دا اغراغیو مسلمان شو جبلی نوم دی جبلی ابن احم کراغی مسلمان شو نو دا باہر نا چی بادشاہ را چی نو دا علاقی دا بادشاہانی دا غکی دا علاقی دا بادشاہانی عزت کی نو اس چی دا باہر نا اسم سعودی تا سوک بادشاہ لار چی نو آغی راولی دا بیت اللہ ایتو کی عمرہ پیو کی تواف پیو کی حج لے بوزی دار وطن خپل دستوری پاکستان تا چی را چی نو دا سپا زنگل و منگل و پدی چنو منو یو گردی
نور علاقه تلال شي دار علاقه خپل رواجي خو سعودي تا وسم چې څوک د بار نه بادشاہ حلال شي او یې ذرا ولیو طواف پیوکی دا جبل راغ مسلمان شو او دروم دی اور ډیر علاقه مشر دی چې مسلمان شو حضرت عمر فاروق رضی الله عنه داغه په عزت کې صحابو ته حکم وکړ چې د سره منځو د بیت الله طواف پیوکو آغا ری وستاو د بیت الله طواف لا طواف کی خلق وګان دی او طواف کی خو ارسو پتاوی اخو عجیبه منظر دی الله دې مونږ ته ثبوت لګي هغه کی خو مالدار او غریب یو شان تاویږي او بیا چې عمره نیت یې تړلی که مالدار دی او که غریب دی د ټولو یو شان صادر دی یو شان جامه ده تاویږي چې اوس طواف څنګه کیږي نو یو دا جبل خلقو لنګونه والی که نه دا بادشاه روان دی لنګ یې والی دی یو چتره لنګ یو پلو ځمکې سره جنګېده او یو بانډیسي په طواف کې په هغه لنګ باندې خپه کېښود چې هغه بادشاه جبل خپه اوچته کړه اوچت شو نو هغه لنګ ترې لاندې وغورځېد زر یې لنګ نه اوچت کړه ځان نه یې واپس ته وکړه غصه ولا ورلا خو بادشاه و مسلمان شوی دی چې زمانه خو حیا لاړه دې بانډیسي زما په لنګ خپه کېښود او ما نه لنګ وسپړده سپیړې اوچته کړه او هغه بانډیسي په هغه حرم کې او څو سپیړې مضبوط و بانډیسي هم پریشانه نه دی هغه سره هم سوچ خو چې د عدل او د انصاف حکومت دی په منډه ورغی حضرت عمر فاروق له وی صاحب دې سړي ووایلم دې ګوره برابر کړم وی ووایلم هغه هغه بادشاه هلکه خیر دی میلمه دی مونږ د هغه په عزت کې رالو او طواف هغه سره دا دی کوو وی نه صاحب دا دې ووهلم په مخ بېځایه ووهلم ما څه قصدن خو د هغه په لنګ باندې خپه نه وی خودی ما نه خو غیر اختیاري خپه کېښودی شوه او د دنه لنګ اوس پړدلی شو زه یې والیم زه چېرته پرېږدم ما څه ماله به د خدای په نید حساب فیصله کړې او دا بعضې بانډیسیان هم چې په خبره کلک شي نو بیا خو کلکېږه کلک شو په خبر او ورته یې ګوره مه کوه میل وی داسې کوې ته خو مسلمان شوې خو د اسلام حکمونه به اوس منو بادشاهي لاړه د اسلام حکم مونږ به الله خوشحاله هغه ته یې نصیحت هم وکړه پوه یې هم کړه چې دا بانډیسی دې داسې کار به وکړو چې یاره ځاکه زما خبره خو نه مني او د خدای دربار ته مې راکاږي او یا دا دی چې که رضا نه شو نو بیا به د نه دې بدل اخلي ځکه هغه خو قصدن خپه په لنګ ستا نه دی ښودی تا ولې لنګ پلو لاندې کوو چې په ځمکه در پسې راښکې شو خیر هغه په طریقه پوهې که چې هغه هم خفه نه شي میلمه دی زمونږ به هم څه مینت زاري به وکړو ته به هم څه مینت زاري وکړې سړی به لږ غوندې رضا کړو څه هغه باندې دا خبره ډېره بده ولګېده ښه زلاله مسلمان شو او به بانډیسي زه رضا کړو دا چېرته کېدای شي وی ښه جي او درې څلور ورځې پس مهلت معلم راکړه او دوی به رضا کړو ډېره ښه ده او د شپې واپس لاړ او خپل روم ته وتښتېده واپس عیسایي شو اسلام یې پرېښو لاړ عیسایي شو حضرت عمر د چا سړی خو لاړ وتښتېد چې عیسایي شو نو یو زمانه کې د مسلمانان صحابه کرام تلي قسطنطینیې ته د تجارت په غرض دا او چې دې واپس څنګه لاړ هغه قوم خوشحاله شو هغې صاحب ول لوی استقبالیه ورکړه او واپس یې راوست په خپل تختې کېنه د به مو دسه دروغ مروغ ویلي چې لکه زه مسلمان شوی نو ما خو دا جاسوسي مې کول او یا مې څه کول یا مې څه کول خو خلکو له خو دې بادشاهانو له چلم ول دي هغې واپس به وته په تختې کېنه دارمدار یې ول شروع کړه نو زه تاجران تلي وغې علاقې ته قسطنطینیې ته دې ته خبر شو چې مسلمانان راغلي دي وې دا تاجران مال راولې چې څنګه راغلل دې خود په تخت ناست دی او تاج یې اچولې دی بادشاهانو خو عجیبه هغه خپل انداز دي ما پېژنې وې نه وې دا هغه جبله بادشاه یې ما چې زه مسلمان شوی وم او هغه بانډیسي دا له پلنګ باندې خپې خې و ما نه لنګ غورځولو او بیا ما هغه سپه سپېړو وو او بیا عمر صاحب دې به رضا کول غواړي زه راغلم را وتښتېده دا خطا یره اسلام دې پرېښو واپس عیسایي شوې وی ځکه نه تا خو مخکې هم په عیسایت کې ژوند تېر کړ اوس هم عیسایي اصحابو ورته وویل او په دا میانځ کې دا میاشت شل ودې ته مسلمان وی کم ژوند ښایسته دی دا په دې هم پوهېږه جبله ورته وی قسم دی چې د دغه لسو پنځلس ورځو د مسلمانۍ د ژوند کمې مزې ما اخیستې دي که نه که د زما د ټولې بادشاهۍ که مخکې ده او که وروسته دی په ټوله بادشاهۍ کې دومره سکون او دومره مزه ما نه ده لیدلې
زلکی میو سکونو دیر زیاد پریشانه موس چه دا غباندی سی پسا پیلو والے وی خب اکڑیو خوچه ما دا ایمان واپس نمی پریخ دیر زیاد پریشانه اور دیر زیاد خپیم اسلام پسی دیر زیاد خپیم دا اسلام دا غمزه تا زمان پزلکی اسم پرتی دی خدای پاک دی زمونگ ایمان و اسلام نصیب کی کم دین چی اللہ پر وردگار دی انسان دا پار خوخ کی ناغب خنی اسلام هم مونږ له الله خوښ کړی دی ورضویت لکم الاسلام دینا الیوم اکملت لکم دینکم واتممت علیکم نعمتی اسلام ته الله خپل نعمت ویلی دی ورضویت لکم الاسلام دینا نو چې الله خوته خپل نعمت ویلی دی دینکم وی دین خو ستاسو دی عمل به تاسو کوی او اتممت لکم دینکم الیوم اکملت لکم دینکم اکملت و څنګه دی واتممتو علیکم نعمتی دین ستاسو نعمت زما دیو نه وی چې اتممتو لکم دینی زما دین نه د دین تعلق د عمل سره دی دینکم تاسو به عمل کوی او واتممتو علیکم نعمکم نه دی نعمتی نعمت زما دی ورضویتو لکم الاسلام دینا نو چې کوم دین د الله خوښ کړي نو هغې کښې موږ نه خرېږو او بهتر دین او موږ قمقل یو د چا یو ظم خوښ دی د چا بل ظم خوښ دی د چا بل ظم خوښ دی د ازمونو والا سره به د قیامت پر ورځ خدای پاک ګوري خو کتې به شي چې کله ولا ورشي اسلام نه بهترین مذهب بل نشته د اسلام نه ښکلی حق مذهب بل نشته دا موږ له خپل پروردګار خوښ کړی دی او الله یې زموږ ژوند او زموږ مرګ زموږ د قبر ژوند زموږ د حشر ژوند دا ټول په اسلام باندې نصیب کړي نوې ډېر واپس مې زړه کېږي نو بیا ځکه نه مسلمان شوې نه کنه اوس به راپورې خلک خاندي وایي به چې کله مسلمانېږي کله عیسایي کېږي بیا مسلمانېږي یاره وایي په یو شرط مسلمانېږم زړه مې ورته شوق کې دی چې که عمر ما له لور راکوي دا به زما دپاره ډېره اوچته خبره شي که خلک وایي چې بیا مسلمان شو زه به یم د عمر غوندې لوی بادشاه امیرالمؤمنین لور راکړه زما دپاره به ډېر لوی عزت دی هغه تاجر ورته وایي صاحب که زما لور دې په کار وي خو زه درته اوس درکړو او که د عمر د لور خبره شي نو خو زما اختیار کې نه که بل سي زما اختیار کې خو وایا خو د عمر لور خو د هغه لور د دې سودا نه شم کوی وایي ځکه نه یو کار وکړه لاړ شه عمر سره سلا وکړه که ما له خپله لور راکوي اسلام ته مې واپس له کېږي مسلمان یې کړم وایي ښه دا تاجر راغی حضرت عمر فاروق رضی الله عنه ته یې الوی وایي صاحب هغه جبله خو بیا مسلمانېږي زړه کېږي خدای شرط لگاو چې که عمر لور راکوي اسلام ته مې شوق کېږي خو یارېږم شرمېږم خلک به راپسې پیغورونه راکوي زه دا به ویم چې عمر غوندې سړي لور راکړه وایي تا ورته څه وایي وایي ما چې صاحب که زما لور یې خو تا نه قربان د اسلام نه قربان که د عمر لور یې نو هغه خو د هغه اختیار دی هغې کښې د بل چا اختیار نه څه وایي بد دی وکړل وایي قسم دی چې یو مسلمان یو کافر مسلمانېږي دا هغه د اسلام نه عمر یو لور خو څه کوي چې څومره لوڼې ټولې ته قربان هله شا به ځان وررسوه چې بالکل د عمر لور درته درکوي او راځه مسلمان شي دا تاجر غریب پاس پواړو له روم خو لرې بلا مزل دي قافلو کښې به دې یوازې خو تېب نه شي چې دې ورسېد ورسېد یو غوغا و په هغه ښار کښې تپوس یې وکړې څه چلو شو وایي دا اوس زمونږ هغه چې مشر جبله دی بادشاه هغه مړه شوې دی ایمان اسلام یې په قسمت کښې واپس نو خو خبره مې دې پورې کوله چې اسلام دا انصاف درکوي.